حضرت عبدالقادر جیلانی رحمه الله خو یرا دا یو داغه دنیا چې د خدای نه غافل کوي، بل هغه دنیا چې دا ډېرې منډې ترړې دا د بعضې سړي وي سار نه ماسخوتنه پورې بس پیسه ده، او د شپې چې اوده شي نو سوچونه د پیسو دي، او چې مونځ کوي په مانځه کې هم د دولت سوچونه دي. دا ښه خبره نه ده. عبدالقادر جیلانی رحمت الله علیه خپله قصه په خپله کې د طالب و، دې سید و، پلار یې سید و، مور نم د طرف نم سید و. مور او پلار یې دواړه د نبي کریم صلی الله علیه وسلم په اولاد کې راتلل. ډېر لوی بزرګ تېر شوی زمانې او ډېر لوی عالم وګورئ. یوازې تش صوفي نو، یو تفسیر یې لیکلی دی، تفسیر جیلانی ما سره شته. قسم دی چې هغه تفسیر مې وکړ، ما ته دا سړی هسې عام صوفي ښکارېده. مې هسې نیک سړی دی، علم به رده وي خو دومره به نه، خو چې مې تفسیر وکړ د هغه تفسیر نه ما ته د هغه علمیت معلوم چې دا خو د زمانې ډېر لوی علامه تېر شوی دی، ډېر لوی عالم. وی یو ځای کې طالب وم یو جومات کې، نو وی ما به څه چل کو، وی په صحرا کې یو بوټی و په هغې کې میوه وه، وی چې اوږې به شم نو هغه صحرا کې بوټی و ځنګلي د دریاب په غاړه، وی لا بړم د هغه بوټي نه به مې میوه راوشکوله، په هغې به مې خپله ګزاره کړو. دا د وظیفو دا رواج صرف زمونږ په دې علاقه کې دی، ګورې دا بل ځای نشته. وی یو ځل داسې وشوله چې زه لاړم هغه د صحرا ته د هغه دریاب غاړې ته، وی زما نه مخکې خلک خبر شوی میوې خلکو شکولې، وی ډېر زیات اوږې و. وی چې جومات ته رالم، جومات کې یو سړی ناست دی ډوډۍ خوري، وی چې ډوډۍ خوري او داسې مې ورته وکتل، نو ډوډۍ ته مې شوق پیدا شو، او وی چې هغه وړی اوچتوي او شخوند مې وی، نو زما جبه راوته چې خدایه، وی ست یې راته وکړه چې ملګري راځه ما سره ډوډۍ وخوره. خو یاره ما وی چې تش ست یې وکړه نه درځم، وی مې چې نه درځم، خو یړه کې مې وی چې خدای پاکه یو ست که بلې وکړه، ځکه ډېر اوږې وم او دا زړه مې چینګېده. وی هغه را باندې پېښ شو چې دا سړی خو اوږې دی، دا هلک طالب او دی خو غیرت پکې دی، نو په یو ست نه راځي. وی را پاسېد، وی ما ته وی چې راځه ما سره ډوډۍ وخوره. وی د مټ یو نیم ورسره کېناستم، وی ډوډۍ مو سره شروع کړم. وی ما ورته چې مېلمه ده کوم ځای؟ وی ما ته وی چې د جیلان نه راغلی، د عبدالقادر جیلانی د کلي دی، دلته څه کوې؟ وی یاره دا یو بوډۍ ښځه ده زمونږ ګاونډی ده، هغې ما ته وی چې زما زوی دی او فلانکې علاقې ته تللی، عبدالقادر یې نوم دی، دا 100 روپۍ را کړي چې که مهرباني دې وکړه دا پیسې دې وله ورسولې. هلته به چې د جومات کې مدرسه کې سبق وي دا پیسې وله ورسوه. عبدالقادر یو جیلان دی. وی رالم دا ټولې مدرسې جوماتونه مې لنډ ټل کړله، چڼ کړل، خو هغه هلک مې پیدا نه کړ. نو وی اوږې ومه، نو وی په هغه پیسو مې دا ډوډۍ ځان له پکې واخېسته، نو هغې ته ناست دی. وی ما ورته وی چې دا پیسې خو زما دي، عبدالقادر خو زما نوم دی او دا خو زما مور باندې را لېږلي دي. وی سړی ملامته شو، وی مې چې مه ملامته کېږه، خیر دی. یو ځل ناستو عبدالقادر جیلانی رحمه الله دا ډېر زیات مالدار سړی و، غریب نو. یو سړی راغی دی غوږ کې ورته څه خبره وکړه، دی ورته وایي الحمدلله، لږ سوچ وکړ بیا وایي الحمدلله. نو بیا درس کې لګیا دی، نو یو بل سړی راغی، هغه ورته غوږ کې څه ټکي ووې، نو دی لږ سوچ وکړ، نو بیا وایي الحمدلله. چې درس خلاص یو طالب ولا راغی، وی حضرت دا څه چلو چې هغه درته خبره وکړه، نو لږ سوچ نه پس ته الحمدلله وایي. وی دا دغه سړی راغی، وی د ما ته وی چې ستا کومه کښتۍ ده مال را روانه وه په دریاب کې، نو هغه کښتۍ غرقه شوه. نو ګوره چې کښتۍ یا مال د چا غرق شي، خو مسنونه طریقه ده چې سړی وی انا لله و انا الیه راجعون. دا مسله ذهن کې واچوئ ښه، که بجلی لاړه تکلیف درته ورسېد، لږ دې که ډېر نو زر وایه انا لله و انا الیه راجعون. بجلی لاړه شي، مال دې روک شي، تکلیف درته ورسي، لاس پرې زخمي شي، گاڑی دی خراب شي، اس دی ګوډ شي، خو چې معمولی تکلیف مو رسید، نو نبی کریم صلی الله علیه وسلم به فرمایل انا لله و انا الیه راجعون. او چې خوشحالي درته ورسي نو فورا وایه الحمدلله. نو عبدالقادر جیلانی سے وی تاغه سړی وی چې سید چې دته وی چې کښتۍ غرقه شوه، نو دا خو تکلیف وتا انا لله ولې نه وی چې الحمدلله دی. وی نه وی ما دې خپل ته سوچ وکړو چې دا مال دې کښتۍ پسې غرق دی، مال پسې خفه دی وکنه، وی الحمدلله علم مطمئنو، پټې خفګانم پکې نو ما د خپل زړه په اطمینان دا و چې الحمدلله علم مطمئن. دارنګ یو بل بزرګ دی، چا ورته وی غل دې کنډر کړی دی او بېګا ټول مال یې وړی دی، دی وی الحمدلله.
چا ورته وی سنتو خلاف دی وکړل سنتو کې خو به انا لله وی تا الحمدلله وی الحمدلله پدې وی ما چې مال اوړې دی ایمان را نه دی وړي ایمان چې سړی الله شو برباد شو او مال خو المال غادن ورا مال خو نن یو سبا راځي نو پدې مې الحمدلله و چې ایمان نه دی وړي مال وړي دی او دویم مې الحمدلله پدې وی درې ځله الحمدلله ویلو دویم مې پدې وی چې نیم مال وړي دی نیم پاتې دی او دریم مې پدې وی چې زمانہ غلا او شو ما دا چانه راکړي دا سړی خودم کې دې شوم چې راغله وکړه کنه ورسونه او خيار خبره ایمان نه دی وړي مال یې وړي نیمه یوړه ټوله یو نه نیم خو بیا شته او بیا د الله حمد پدې وي چې دغه انسان دی زم انسان اغل شو د ما ډاکه کوي زغل نیم چې دغه ډاکه کوم عبد القادر جیلانی صاحب وی الحمدلله مې پدې دل په اطمینان وی بل بیا راغی وی هغه ماته چې نه کیشته بچوا و نړۍ د اطلاع را چې بچوا وی بیا مې دې زړه نظر واچو چې د ما د زړه په سونه خوشاله دی په دې بچ کېدو لکه بعض وخت لري مال اومني د غر کېدو نه بچي خوشاله شي کنه ویل کې مې استغیر نور اغلی او مقصو چې څنګه مخ کېو مې چې الحمدلله اوس دا عبد القادر جیلانی ډېر مالدار د دنیا دولتمن لیکن زمارونو مال پسې داسې لیوانې نو لکه مون خلک یو پسې لیوانې انیو زړه مطمئن او مال شته که نشتا اوس دا دنیا خدا نو دا مې ته د دنیا دوه حاله و دنیا خم ده او خراب هم ده مطلقاً دا بنوي چې د دنیا ګټه حرام ده او تجارت حرام دی نه خنوکری کا حلال او خډیر پیسې ګټه تجارت کا خډیر پیسې ګټه او زمینداری کا خډیر پیسې ګټه حرام نه حلال خو الله مې روا مز مې روا زکات ورکوا صدقه کوا منس کی سوچونه را دنیا او تجارت مکوا منس کې الله ته متوجي کېږي بس دا دنیا بهتره ده او هغه دنیا چې سړی پکې لګیا دی منځ ير خدای ير ذکر ير صدقه نشته حج نشته زکات نشته مسلمان سره خېګړه نشته حلال حرام ته نه ګوري خو را جمع کې او د دنیا سوچونه دی مانځ کې د دنیا سوچونه بس ډېره مکړې عبد الدرهم دی او عبد الدینار دی لګیا دی خطه دی ورپسې دا خانه ده بیا صاحب د مرقات یو واقعي لیکل دی او سړی جمعه ته راغی جمعه ته یې څنګه نه وته او مولا حجابی رحمت عثماني صاحب هم لیکل دي وی د دنیا د جمعات په دې ګټ کې یو ځای کې یو سړی ولار دی بل ګټ کې مولار دی بل کې مولار دی بل کې مولار یو خشته انسان دی خپل او هغه سره خوانچه ده او پکې قسم خوراکونه لري نو دا خوانچه یوړه ګټ کې چې کم سړی ولاړ هغه له یوړه هغه ته مخ واړه او دا سپک تندي وتاو کته دوله دی بل طرف ته خشته انسان ولدا خوانچه دی بل طرف ته راوړه دی خوانچه کې اوس قسم خوراکونه دي دغه زمانه قسم اعلی قسمونه دي نو عادت را مخته تروش په بل طرف ته واړو هغه لغه خوانچه دی بل طرف اته مخړه یو دی ورپسې خوانچه ګرځي اخره کې مینتم کوي چې والله ډوډۍ او خرو خیر دی او دا دی هغه دی اخره کې هغه یو ډو کې راوغشت هغه خوړه چې وی خوړه نو دا خوانچه والا نه دا خشتا هغه ډو کې اوچت کړو د پدې مخه وښته چې غوخه به خوړه ډو کې به راغشته او دا چې چا ولا خوانچه د پدې مخه لګیا دی ولي او دې بیا ما غراځي کوي چې خیر دې ماوله خدا روړې وخه چې مور شو بل لا ورغه هغه بلم ته کله مخ یو خوړې کله دې مخبل خوړې ورته خوانچه نه ولې جی دا وخه اته مخړې رخصل شنه خورم لکه سړی چې خپه شو روړې نه دی بیا رضا کوي مینه زاری ورته کوي اخره کې چې رضا کا ډوډۍ اډو کې راواغه شوې خوړو چې اډو کې بچت کړم دقه خپل سړی دا چا ولا خوانج روړو دا به پیوښت دا سلور وار سره دا چلو کو دا سړی دی کنه دی وی چې دا زه اوګیرې دا مرګري او دی خوانچې د نیغه ګوري چې دا مال وکړه راځي چې هغه له یو سین دی ورشي انت وته ودرېږي دې پسې به داسې راشي هغه دالار پری التلال شي ابل دی لار شي ورته الته ودرېږي چیرې په مې نظر شو هغه اولی پاډو کو زپ او مخم ته اړای او زوته محتاج اوګي مې مال ولې نه وروړي الته وته ودرېږي اچھا هغه لور کې ابل ګټل لار شي خدای پاکه لا خدا ورخه پرې خو په بل طرف لا الته وته ودرېږي خو چې هغه سلور واړه کسان خماړو شو اخره کې دل راوړل دغه خدای مخکره پته مو او خوشاله ورته بس داړو د نر بچي سوچ نه کړي او نه ته مخ یو خپل خواړولې دي دا اډو کې راواغشت چې اډو کې څنګه راواغشت نو اډو کې اوچت کو دا
وشتون کې پیوشت او چې وشت هغه خوانچه کې خودا او دې مړی کېونه وستا هغه داسې دې وشتم ولې او خان کو کې لاس ورکو زما کې لارو بر ډوډۍ در باندې خورم او د ډوډۍ مې در راوړه او ما بیا په اډو کې دی غوخه دی خو په اډو کې ما ولې سمې ومګه اور ته وای چې دغه نور خلکو په اډو کې وشته نو ما وی دا بر د علاقې رواجی نو چې څو پیاله ډوډۍ وروړي غوخه وخوري نو بیا په اډو کې ولي زه څه خبرم فقیدا چلو کمام دا چلو کا بے وقوف بچیا زه دنیا دا ما سره چې کوم شی دنیا دا معنا خپه دي راضی کومه تا خیال نو ما ته توجه نه وکړې یو خوا قتل کړي بل خوا قتل معنا د ضرورت په وخت کې شی علی ما استعمالي خو بیا را باندې لاړې تو کې پاړو کې مې ولي زه دنیا مو دا د دنیا نه تختیدون کې خلق دي زه خوشاله مو راضی کومه او تا غځه نه ما تسترګي باقی نه ولې کله به یو ګټ کې ودرې دي کله به راته بل لار نه ولې وا ته خود کزه در کوم کنه در کوم را پسې را منډې وې هغه کما ولې دي راضی کوم او کته لګه مخوالي خو بل چې سرمن دی او باسم دا زموږ مثال دی ورونو ګورئ د صحابه د دنیا حضرت امام ابو حنیفه رحمت الله علیه خبره در رات را یاد شو هغه د کپڑے تاجرو د 50 کسو کمیټي جوړ کړي وا د فقه حنفي چې جوړول د 50 کسو کمیټي وا امام ابو یوسف امام محمد حسن ابن زیاد امام ظفر دا وسره ناسو د دې 50 دا به کله زیاتو کله به کمو د دې 50 کسانو جمله اخراجات امام ابو حنیفه سے پورا کول یواز ردویله د کور خرچه د بچو خرچه د کتابونو د قلم د واز د اسونو دا ټول خرچه به امام سے پورا کوله د جیب به ور کول او څه به کول تجارت به کو د کپڑے تاجرو لګیا به یو دی یو سړی دی 1 لاکھ درهم ورکړو 1 لاکھ وی لګیاو څه تجارت کوو هغه سړی ډیره موده پس راغی چراغ امام سے بولتی لکه تا خو ډیر وخت واړو وی صاحب زبردست ګټه مې وکړه وی سونا وی 1 لاکھ مې واپس وګټلې 2 لاکھ یې ولا راوړ وی 50 ګټه ستا کیږي او 50 زما کیږي وی دا دومره ګټه دي څنګه وکړه وی د چې کوم علاقې ته مې کپړه یو ولته کپړه ګرانې ده نو ما خوندې کړه کې مې خودا چې ګرانه شو نو خو ګرانه مې خرڅ کړه روپے پسې روپے مې وګټله وی انا لله و انا الیه راجعون دا خو دې غلطي وکړه دا خو د خلکو د ضرورت نه ناجیزه فایده واغشتله وی خوایا ستا پکې څونه ګټه کېږي 50,000 کور تلال 50,000 کور راوړېدلې ورکړي او دا اصل 1 لک او 1 لک ګټه به یو شو دا علاقې په فقیرانو به تقسیم کړي دومره پرهیزګار او لګیاو خرچې به هم کولې د ټولې کوفې د کونډو رنډو یتیمانانو مسکینانو لیست امام ابو حنیفه سره پروتو خزانه والا سره لیست پروتو په رمضان کې به جامې ټولو ډلېږلې او د اخترونو جامې به هم داغوی کولې او اوړه او هغه زمانه کې چې کوم اجناس د خوراک دي دا به خلکو له کورونو ته رسول دومره سخي او چې کله وفات شو نو په خزانه کې څومره پیسې پرتې دا تکي بناشنا ووري قاری طیب صاحب لیکلي په خطبات حکیم الاسلام کې چې کله وفات شو د امام صاحب په خزانه کې 50 کروڑ درهم پراتو 56 کروڑ درهم پسو دے نن سبا شرعی درهم کم از کم 85 روپے بھائی نو 60-70 لپا 56 کروڑ کے ضرب ورکا اربونہ تی جوڑے گی کہ نہیں جوڑے گی دنیا منع نہ دا دنیا کا تل حرام منع نہ دا طلب المال الحرام حلال فریدة بعد فریدة تجارت رجال لا تلہیہم تجارت ولا بیع عن ذکر اللہ بعض خلق داوی لکا دا ولی دا سڑی دکانداری گئی دا ولی دا تجارت کوي دا ولې دا نوکری کوي دا ډېر پیسې ولې ګټي دي کنه خکې چې ګټي خو یاره چې الله او رسول ته ير نشي مستیر نشي ذکر ته ير نشي بچی دا الله نه غافل نشي او دې په خپل الله نه غافل نشي په دې دنیا به جمعات هم جوړ کې حج به مو کې عمره به مو کې فقیر مسکین سره امداد به مو کې او کنور اسم نه د بل د سوال نه خو به بچ شوي کنه بچی د بل د سوال نه خو بچ کړل کنه دا ډېر لوی خبر لیکن هغه دنیا چې حرام او حلال نه پیژنې خورا جمع کې هغه دنیا چې د منظر نه ير روزه ير زکات ير حج ير عمره ير جمعات کې صدقه کیږي تا جیب ته جرنده والدا جمعات کې کار کیږي جیب کې رزق لړم ناشته بل مسکین دی خوا کې د لوګي مری جیب کې رزق لړم ناشته هغه نه ورکه دا خطرناک دنیا ده زمارونو دا مې دې پوری وي چې سړی حلال مال طلب کوا بے شک طلب کا حضرت سلیمان علیہ السلام د ټول دنیا بادشاہ نه دي حضرت داؤد علیہ السلام بادشاہ نه دي حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم له یودل مال راغی بلا پیسې وي په میدان باندې وګرځول میدان باندې چې په میدان وګرځولې صحابه راتل
چې کوم محتاج هغې له یې ورکولې څونه یې ورکولې دې ته هم غوږ کېږدي ګوره که یوازې مالداري منه وي نو بیا باید 15 شپږ روپۍ ورکړی وي وایي نه چې څومره وړی شی وړی حضور پاک خو سخي و ډېر زیات کم حضرت عباس رضی الله عنه راغی وی صاحب زه خو به ډېرې وړم ځکه چې ما د بدر د 2 قیدیانو د ځانم او دروارم فدیه ورکړې ده وی یو څه نو یو غټ څادر یې راوړو نو هغه درهم یې پکې واچول نو هغې یې وتړو نو اوچتو یې نه شو اوچتولی وی صاحب چاته ووایه چې دا راته اوچت کې وی نه وی ښه ده نو ته مې وروارې دې راته اوچت کې که حضور پاک ته وایي وی دا کار نه کوم پښتو دونه یو واچوه چې څونه وړی شي نو بیا ګوټه اوس پر دې دې کم کړ نو چې کم یې که ګوټه یې ورکړ نو بیا اوچتو نو بیا نه شو اوچتولی وی د الله رسول وی که نه امتیانو چاته ووایه چې دا راته اوچت کي که نه وی نه حضور پاک ورته خندل وی ښه نو ته مې وروارې دې راته اوچت کړه که نه وی زه هم نه کوم بیا یې لږ کم کړ څو درې دا چلو کو اخره کې په ډېر لوی تکلیف باندې اوچت کا او په دې اوږې هغه مال کېښود داسې روانو حضور پاک مبارک ورته هغې پورې کتل چې دې تر څو په لاره کې پناه شوی نو ولې ورته کتل د هغه د هغه حرص ته وجه نه په دې مال منع نه که چې مال ډېر خوړل ګناه ده او دا منع دی او دا حرام دی خو ځان به ورپسې لیونی کښېنه عبد الدینار او عبد الدرهم د دینار او د درهم رایې به د ځان نه جوړوي بعضې خلک یې د کال 12 میاشتې د بچو مخنیني او پیسه پسې مړه دی داسې هم خبره نه ده داسې هم نه ستا ګاونډي دی ستا رشته دار دی هغه محتاج دی او تا سره ښه پیسې لري او نه یې ورکوي زکات نه ورکوي خیرات صدقه نه ورکوي دا خبره ښه نه ده مال حلال طلب کول چې څومره ډېر کې خو د الله حقونه مه هېروه او خدای و رسول مه هېروه دا ټیک ټاک فریضه بعد الفریضه ورته رسول الله مبارک ویلې ده او که حلال او حرامو ته نه ګورئ او دا سوچ دی نه او الله و منځ ورسه د نه هېر دي دا خرابه دنیا د هغې نه دې الله ساتي دعا وکړئ رب العالمین په موږ رحم وکړي خدای پاکه غنا د زړه نصیب کړي د نفس غنام نصیبه کې د مخلوق د احتیاج د مساته او حلال فراخ روزي راکې او پاره کې د حجونو د عمرو د زکاتونو د صدقو توفیق راکې او د مخلوق نام خدای استغنا نصیبه کې چې څومره فقیران تنگ دست دي او بیسو کړي خدای ته ول د حلال او فراخ رزق ورکې مریضان ته دوه کې الله تعالی شفا ورکې قرضداران د قرض نه خلاص کې او چې کوم مردگان دي الله تعالی ته مغفرت معبود ورو وفات شي هغه ته دعا کې خدای دې وبخي نور څومره مردگان وفات الله ټول وبخي الله مونږ او زمونږ شرانو ته د ایمان او د اسلام هدایت نصیب کې خدای زړه کې د خپل ذات او د خپل حبیب مینا واچي زړه کې د عبادت مینا واچي ګناه نمبر ورګار زړونه تور کې او خدای د مخلوق د شر نه مساته حاضر جمع چې څومره د تی مغفرت نصیب کې اخر وخت په خپل دا کریمه نصیب کې لا اله الا الله محمد